د کومو کسانو ماشومان ته چې د بینظیر د پلوګرام د طرفه وظیفه نه میلاویږي دا ویډیو د هغې کسان دپاره ده. ځینې کسان ته خو د بینظیر روپۍ میلاویږي خو ماشومان ته چې دی هغو ته هغه وظیفه چې ده دا نه میلاویږي. نو د هغې لپاره به تاسو خپل ماشومان چې دي دا به رجسټر کوئ. که تاسو اوس وګورئ نو هر یو کس نه چې دی د پارمبي تپوس کوي نو هغه هم د دې لپاره کوي چې ستاسو ماشومان چې دي هغه هم په دې کې رجسټر شي او هغو ته هم دا وظیفه چې ده دا میلاویږي. خو ځینې کسان په دغې طریقه نه پوهیږي یا ځینې کسان خپل ماشومان رجسٹر کړی خو بیا وته هم هغه روپۍ چې دي دا نه میلاویږي. نو دا وته له سره وجنه نه میلاویږي او خپل ماشومان به بدی کې رجسٹر کوي څنګه. د هغې لپاره چې دی ویډیو به پوره ګورئ. یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له به لازم ورکوئ. دا یو پریکار دی نو دا د ویډیو له لازم ورکوئ. بل لا دا ویډیو معلوماتي نو تاسو مخکې شیر کوئ چې نورو کسان ته هم ورورسي. کومو کسان چې خپل ماشومان رجسٹر کړي او بیا وته هم وظیفه نه میلاویږي نو هغه د دې د وجنه نه میلاویږي چې تاسو د خپلو ماشومانو کم اسکول چې دی هغه تاسو بدل کړئ. لکه هغه تاسو هغه ستاسو سکول نه لر کړي او په بل سکول کې داخل کړي نو د دې د وجې نه هغو ته هغه وظیفه چې ده دا نه میلاویږي. هر کله چې تاسو سکول بدلوئ نو د هغې سره به تاسو دا نوی اپډیټ کوئ. لکه تاسو به رجسټریشن چې دی دا به دوباره کوئ. لکه نوی سکول چې دی دا په رجسټریشن کور اچوئ ځکه د دې بیا معلومات کېږي چې د دې څومره حاضري ده. د هغې حاضرۍ په حساب باندې چې دی دې ته دا روپۍ میلاویږي. نو کم کسان چې خپل ماشومان رجسټر کوئ نو تاسو د څلورو کالو نه والا تر دویشتو کالو پورې ستاسو چې کم ماشومان دي نو هغه تاسو په دې کې رجسټر کولای شئ. لکه دغه کسان ته چې دی دا وظیفه به میلاویږي چې د 200 کلو نه سیوا عمر شي نو بیا هغو ته دا روپۍ چې دي دا نه میلاویږي. بل نه د ځینو ماشومانو عمر چې دی هغه د څلورو کلو نه کمی نو هغه ماشومانو ته چې دی هم به دا روپۍ نه میلاویږي. بل نه چې د کمو ماشومانو په اسکول کې 70% حاضري نو هلو ورته دا روپۍ چې دي دا به میلاویږي. نو د هغې لپاره به تاسو پارمبي د دغه ماشومانو راهلئ او دا به دفتر ته وړئ. ستاسو په تحصیل کې به د بېنظیرې یو دفتر وي نو هغې دفتر ته به تاسو ځئ او هلته کې به خپل ماشومان چې دي دا به رجسټر کوئ. نو هلته کې به تاسو له یو پارام درکړي هغه پارام چې دی به تاسو راوالئ او کوم اسکول کې چې ستاسو ماشومان سبق وایي هغه اسکول ته به یې راوړئ. چې هغه اسکول ته راوړو نو هغو به تاسو له ډک کړي او پرنسپل چې دی او په هغې دستخط وکړي. نو د هغې نه وروسته چې بیا تاسو هغه جمع کړل نو دوی به بیا هلته کې په اسکول کې معلومات کوي. نو د هغې نه وروسته به بیا ستاسو ماشومانو ته چې دی دغه وظیفه میلاویږي. او کله چې تاسو اسکول چینج کړو څنګه چې مې راته مخکې وې نو دوباره به بیا دغه هر سره کوئ نو هلو بس تاسو ماشومان ته چې دی دا به وظیفه چې ده بیا به میلاویږي. ځینې کسان زموږ ماشومان ته نه میلاویږي نو هغه دي دغه غلطي کوي نو د دغه غلطۍ د وجې نه چې دی ځینې ماشومان ته نه میلاویږي. د ځینو ماشومانو مشرانو ته چې دی د بېنظیر روپۍ نه میلاویږي او ماشومانو ته یې میلاویږي. نو که د کمو کسانو ماشومان ته نه میلاویږي نو د وس نه رجسټر کوي په را روان قسطونو کې چې دی دغه روپۍ به تاسو ته میلاویږي. دغه شانتې د جنۍ چې دي زیاتې روپۍ دي او د هلک چې دي هغه کمی دي. لکه 1500 روپۍ چې دي هغه په جنۍ سیوا دي. لکه په پرامرۍ کې نو 1500 د هلک دپاره دي او د جنۍ دپاره چې دي 2000 دي. بیا داسې د وخت وخت سره چې دي دا په پورته سیوا کېږي چې په میډل کې په های کې نو د هغې سره هغه پیسې چې دي رو رو سیوا کېږي. نو دغه اپډیټ وو ما چې دا دې سره شیر کړم. که ویډیو مو خوښه شي نو یو لایک شیر کمنټ چې دی ویډیو له لازم ورکوئ. د داسې نورو ویډیوګانو لپاره زموږ د فیسبوک پیج هم د ځان سره فالو کوئ او یوټیوب چینل چې دی هغه هم د ځان سره سبسکرایب کوئ.